السلام علیکم سر جی دا ویڈیو به تاسو پر اوکم ادي حسن خیل سپورټس کمپلیکس ویڈیو دا وای شیشه مې په پک کړه ا دې پر شدا لاته دا نه سو غام کی او نه سو دا چې په کوم ورځ باندې 14 اگست یو ویډیو شوم کو سر 14 اگست یو ته لوړ دا ګام دا بیچله ویډیو نه پکیو ا امره پریمونه خو ستا پریمونه مریمونه موت کو اسېتی یو نو کایندې سره دې سغام کوون پکور ده خو چې نکیږي بس بیا خو سر موتان کلیر وای چې موي سره نوې تر سو نه غام کو او نه چانه پختنه کو نو مولا گیاوي سماونه کوشش کو خلک را سره خرابوي او ډیر کوشش مو پسې وکړو خپل واس مطابق مونږ ته ترې پسې واري هغه خو مو سره دلته کې داسې غنشته چې وې تکینو کې نو ستای نه شو پدې چې دیتا سر پویش پرمننٹ ایڈیپٹو والے لگی او ہر یو کس نہ سبو غریبی دا حصے ہم نکی او کائنڈلی کا تو سوچتا پویش بگے او دورے اورے گاؤ کڑو